बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन्बमुंगा प्रोजेक्टाइल मोशन पार्ट टू देने च कम प्रीवियस लेक्चर हो आगा जमुंग सरा प्रोजेक्टाइल मोशन पार्ट वन चिपागी के मुंगा द प्रोजेक्टाइल मोशन आगा बेसिक कॉन्सेप्ट वेलो चि प्रोजेक्टाइल मोशन वही सता प्रोजेक्टाइल च कम द पात पालो कई द ट्रेजेक्ट्री दे द संग फालो कई आओ द प्रोजेक्टाइल च कम वेलोसिटी वी नॉट दागा द्व कंपोनेंट वी नॉट एक्स او وی ناٹ وائی پاگے کے چینج سنگ راضی ناگا وی ناٹ ایکس ہو اگر ریمین کانسٹنٹ او کم چی وی ناٹ وائی ہو ناگا دا ورٹیکل موشن پشان کے سکے دو چینج کے دو اس کا منگ تا آگا کانسیپٹ کلیئر بھی نو زمون سرا پا دے ٹاپک کی بحث نہیں دا بالکل منگل پاسانہ باندھی راضی زکا چی آگا بنیاد آگا بیس آگا ٹاپک دے نو اولنے لیکچر آگا دے پاگے باندھی کتا سو پو آئی نو ننے لیکچر بستا سو دا پارا دیر زیاد سمپلی हाँ नो मुंग वायु जिकला मुंग यो ऑब्जेक्ट पो विनाट वाई सर वर उलू चिदागा थीटा द जीरो न सेवाई और द नाइनटी न कम आई नदा ऑब्जेक्ट बदा से पात फालू की द दी विनाट बद व कंपोनेंट पी यो बवी विनाट एक्स और बल बवी विनाट वाई वस विनाट एक्स बा कांस्टेंट विजक चिपदे एक्स डायरेक्शन के پدہ باندھے ہس قسم فورس نہ لگے کمونگا دا ہوا اگر فریکشن سکو نگلیٹ کو نو پدہ باندھے فورس نہ بسائی زیرو بھائی نو دا بہ ہمیشہ سائی کانسٹنٹ بھائی او دا وی ناٹ وائی چکم دے پدہ کی بہ چینج راضی لگا سنگ چے پہ ورٹیکل موشن کی چینج راضی ہاں اس منگا ردی پروجیکٹائل پہ درو خبروں کے انٹرسٹڈ یو یو خبر دادا چی دا پروجیکٹائل منگا اور پری خو دو دے روان شو او بے التا کے پیوزے کے ارتاؤ شو وز د چې دا موشن وکړو په دې موشن کې څومره ټایم د دوا لګېد دې ټایم ته مونږ وایو ټایم آف فلایټ د څومره ټایم فلایټ وکړو دویمه خبره دا پروجیکټایل چې په کم زینه باندې مونږ ور پریښو دو نو د ورټیکل فاصله هم والا هم یا هوریزنټل والا مونږ وایو د ورټیکل میکسیمم ورټیکل سونه فاصله والا ورټیکل میکسیمم ورټیکل سونه فاصله د والا په دې وای ایکسس کې د سونه فاصله والا هغه ته مونږ غواړو هایټ او پروجیکټایل او درې مونږ غواړو دا پروجیکټایل چې مونږ ور پرې خو دو د پوینټ اپ پروجیکشن نه والا د پوینټ اپ امپیکټ پورې د هوریزنټل سونه فاصله والا د هوریزنټل سونه فاصله والا هغه ته مونږ سنو وایو رینج اپ پروجیکټایل نو دا چې څومره ټایم ولګېد هغه ته ټایم آف فلایټ وایي څومره چې د ورټیکل فاصله والا میکسیمم هغه ته سنوم وایي هایټ آف پروجیکټایل وایي او څومره چې د هوریزنټل فاصله والا دې ته سنوم وایي رینج آف پروجیکټایل اوس به مونږ را دې د پارا ایکویشن راوباسو راځو اول ټایم آف فلایټ ته راځو ټایم آف فلایټ ښه وس کا مونږ وګورو کنه مونږ تر دې د پروجیکټایل موشن د دې ورټیکل موشن په شان ته کې دي خو چې کله مونږه د د وای کمپوننت بیا والا ویلاسټی سکو کانسیډر کو وس مونږ ته پته ده چې دا پروجیکټایل د دې پوینټ اف پروجیکشن د دې پوینټ ا شو او دا پوینټ اف سمټ پوینټ شو پوینټ بی او دا لټ سپوز سی شو د چې د ان بی ته زی نو سکیږي پا اے باندی دا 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 ویلاسٹی وائی کمپوننٹ ہو بھی وی ناٹ وائی چی برابر دا وی ناٹ سائن تھیٹا ہے وہ چکل دے دی دی سمیٹ پوائنٹ ترسی نو چونکہ دا دا پا دی وی ناٹ وائی کسا رازی کمی رازی کمی رازی اور پا دی پوائنٹ بی باندی دا وی ناٹ وائی ویلو سو شی زیرو شی لیکن آگا فائنل ویلو زیرو شی نو گورا اینیشل ویلو معلوم دا وی ناٹ وائی فائنل ویلو زیرو ایکسلریشن پا دے کے پیدا کی گی مائنس جی نہ دینا مونگا معلوم ہو لے سمرا ٹائم لے گی تاغیر پارا مونگا سے استعمال کو فرسٹ ایکویشن آف موشن نو فرسٹ ایکویشن آف موشن سے دے وی ایف از ایکول ٹو وی ناٹ پلس اے ٹی وز دا ایکویشن با مونگا دا دے ورٹیکل کمپوننٹ پارا وہ لکھو کہ دا ذرا دے ہاریزنٹل کمپوننٹ پارا لکھما نو پا ہاریزنٹل کمپوننٹ کے اے زیرو دے اے ایک زیرو دے پا وائی کمپوننٹ کی ایکسلریشن پیدا کی گئی نو گورا ہاریزنٹل کمپوننٹ مونگلہ ہیچ چلنا کئی ہاریزنٹل کمپوننٹ خدا سے موشن دے دا ہاریزنٹل ویلاسٹی چکا مدا پا دے کی ایکسلریشن نیچ دے
پدہ کی ایکسلریشن پدہ کی چینج ناراضی دا دا انیشل اور دا فائنل ویلو سدا کانسٹنٹ دا سیم دا چینج ناراضی دم دس انفارمیشن نہ راگے دا سے باڈی ب پ برا سونا خیجی دا خبر ٹولا منصر دا پ وینا ٹوائی باندھے باڈی ب کھلا ودریگی چنور نشت لے دا ٹولا خبر منصر دا پ وینا ٹوائی باندھے ٹھیک شو دا وینا ٹوائی دا پارا ب منگا دا ایکویشن ولی کو دا ب منگا دے انفارمیشن راکے دا منگ دا وائی دا پارا ولی کو وائی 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 ہاں زم سرا وی ایف وائی سدے چکر منگ وائم دا پوائنٹ اے نا ایٹ پوائنٹ بی دا پارا دا ایکویشن لکھم ایٹ پوائنٹ بی چکر پوائنٹ بی تورسی دا اے نا بی تورسی نو گورا پا بی باندھے ہو فائنل ویلاسٹی سب دا وائی کمپوننٹ دا زیرو دلتی ب وی ایف وائی سے شوے دا ب زیرو شوے بھائی او وی ناٹ وائی دس برابر دے وی ناٹ سائن تھیٹا اے دس برابر دے دا بد مائنس جی برابر واخلو زکا باڈی پر برابر باندھ جی نو مائنس جی ٹی ہاں وس دگا مائنس جی ٹی دے خورا واڑوا تو سنگ بشی دا سی دا مسرا جی ٹی از ایکول ٹو وی ناٹ سائن تھیٹا زما سر بٹ ٹی برابر راشی وی ناٹ سائن تھیٹا ڈیوائڈ بائی جی وزا زما سره د دې پروجیکټایل ټایم شو کم چې دی د پوائنٹ اے نه بی ته رسی د اے نه چې دی بی ته رسی د به دومره ټایم لګي زه ویم ټایم آف فلائٹ ټوټل ټایم به څومره لګي نو څومره ټایم چې د اے نه بی ته لګېدلی دی دومره ټایم به د بی نه سی ته لګېدلی لکه ډبل ټایم فلائٹ آف ټایم آف فلائٹ به صحیح هغه به د دې ډبل وي لکه مونږ چې ورته ټایم آف فلائٹ وایو چې د هغه سمبلو مونږ کیپیټل ٹی واخلو نو کیپیټل ٹی به د څه برابر وي د دې سمال ٹی د ډبل برابر وي دا د اے نه تر بی پورې دونه ټایم لګي ټوټل ټایم به څومره لګي دی ډبل د بی نه تر سی پورې لا جرنی پاتې ده نیمه پاتې ده زما سره به د ټایم آف فلائٹ لپاره فارمولا راشي دله په ټو کې ملټیپلای ورکا ٹو وی ناٹ سائن تیٹا ڈیوائڈڈ بائی جی دا ایکویشن راغ نو سمپل ہو وز دے دویم ایکویشن تزو ہائٹ آف پروجیکٹائل ہائٹ آف پروجیکٹائل وز پاگے ورٹیکل موشن کا منگا ہائٹ سنگ معلوم ہو منگ با ہائٹ دا سے معلوم ہو چھ منگی او بال پا برا پریخ ہو دو دا آغا انیشل ویلاسٹی وی ناٹ وا خو جی کل آغا برا سر تاورا سے دو دا آغا ویلاسٹی زیرو شوا دا انفارمیشن با زمون سر ہو ایکسلریشن پا گشتے دا مائنس جی برابر دے دا انفارمیشن بوس بونگا بیا استعمال ہو خو دا ویلاسٹی دا وائی کمپوننٹ دا پارا با استعمال ہو زکا دا آغا ٹوری قسے دا دا وائی کمپوننٹ کی دی نو زب دغا وی ناٹ وائی انیشل ویلاسٹی سدا دا وائی کمپوننٹ وی ناٹ وائی فائنل سدا زیرو تا ورا سیدا ایکسلریشن شته نو دب سمرا ب برا خطے دا غی دا پر بکم ایکویشن استعمال او تھرڈ ایکویشن دا موشن چی ہائٹ تیرا اوزی فاصله تیرا اوزی ہائٹ دا پر و سمبل کیپیٹل ایچ استعمال او تھرڈ ایکویشن اپ موشن مونگا یوز کو 2 اے اس از ایکول ٹو وی ایف سکوئر مائنس وی ایس کے دا اس دا وائی دا پارا بولی کو کتے دیکھ زپارا لیکن دا خوار سا زیرو شو آڈو ہیس قسم لاجک نے جوڑی گیا ہونا تیزا منگ آگا ریکوائر ڈیٹا معلومی گی ہاں اس پا دیکھ پوٹنگ وکا ٹو دا اے پزے ولی کا مائنس جی دا ایچ دا ایس پزے ولی کا ایچ فائنل ویلاسٹی آف دی وائی کمپوننٹ دا وائی کمپوننٹ فائنل ویلو بس ہے زیرو شی بھائی ختم شی بھائی زکا بدے نور پا برا باندھے نکھے جی دیز ته چې راورسی وی ایف وائی بس شي وی زیرو شي وی وی آی وائی دا برابر وی بی ناٹ وائی او برابر دی بی ناٹ سائن تھیٹا او سکوئر پی هم دی و زیرو نه چې دا ماینس کو دا و ماینس پاد شي ماینس پد ماینس سره کټ شي دا هایټ ویلی به زم سره راوزی وی ناٹ سکوئر پی واخره پدې باندې سکوئر په دراغې وی ناٹ سکوئر سکوئر په دوم راغې سائن سکوئر تھیٹا او دلته راغې مائنس ٹو جی دا مائنس کٹ شوے دا نراغ تقسیمی ٹو جی دا زنگ سر دا ہائٹ فارمولا رالا وی ناٹ سکوئر سائن سکوئر تیٹا ڈیوائڈڈ بائی ٹو جی وس رازو رینج تا رینج دا ڈسٹینس کور بائی دا پروجیکٹائل الانگ ہوریزنٹل ڈائریکشن
په دې هاریزنټل ډایرکشن کې چې څومره ډیسټنس دا پروجیکټایل د کور کړې دا هغې ته مونږ څه نومایو رینج ورته وایو رینج آف پروجیکټایل اوس که رینج زموږ سره ډیسټنس ده په کم ډایرکشن کې په ایکس ډایرکشن کې ډیسټنس څومره کور شوی ده ډیسټنس اوس د ډیسټنس معلومولو دپاره که مونږ سیکنډ اکویشن ولیکو ایس از ایکول ټو وی آی ټی پلس ون اوور ټو ए टी स्क्वेयर और रेंज जमुन सरा अगर डिस्टेंस कम चे द पदी एक्स डायरेक्शन के कवर करे द डिस्टेंस डिस्टेंस एन एक्स डायरेक्शन द वस मुंगा खामखा द चा द पर लिखो द एक्स द पर वे लिखो जका चे डिस्टेंस मालूम होल दी हो पा एक्स डायरेक्शन कि नागे त मुंगा रेंज वायो और डिस्टेंस प वाई के आगे त मुंगा हाइट वायो द वन द एक्स द पर वे लिखो द बस सी एस एक्स द बस सी वी आई एक्स دا بشی اے ایکس وس ایس ایکس د سره برابر دی د تمون غوایو رینج ها دا انیشل ویلاسټی د ایکس هغه برابر دی وی ناٹ ایکس چې په دې کې چینج هم ناراضی وی ناٹ ایکس دا بشی وی ناٹ کاس تھیټا او دا زموږ سره ټایم دی نو ټایم مطلب چې ابجیکټ د اے نه سی ته راځي نو په دې فلایټ کې چې څومره ټایم لګي هغه ټایم دی چې هغه مونږ په کیپیټل ټی باندې ظاهرو कैपिटल टी वस कमुंग गुरु प्लस वन ओवर टू नो प एक्स डायरेक्शन की एक्सेलरेशन सही जीरो नो दैट टर्म को खत्म शो वस द डिग्रेट कैपिटल टी वेलो मुंग अदा लिखा ले शो कि द रेंज अगर पूरा इक्वेशन राशि नो रेंज बड़ा सब बराबर शी वी नॉट कॉस थीटा टोटल टाइम दस बराबर दे टू वी नॉट साइन थीटा डिवाइडेड बाय जी टोटल टाइम टू वी नॉट साइन थीटा डिवाइडेड बाई जी हाँ उस कमूंगा द इक्वेशन मजीद नोर द मेथ्स पर इक्वेशन बांधे साल को नो टू बमख के उली को दा यो दा वी नॉट टेबल वी नॉट दा दिन शो वी नॉट स्क्वेयर दा शो साइन और ब्या शो काज नो साइन थीटा काज थीटा डिवाइडेड बाई जी वस दम सरा प मेथ्स की यो फार्मूला दा अगर दादा دا وی ناٹ سکوئر خو ما مخکې ولیکو ځه پاتې شو ٹو سائن تیٹا کاس تیٹا فارموله دا ده که ستا سره داسې ویل وي ٹو سائن تیٹا کاس تیٹا دا برابر وي سائن ٹو تیٹا ٹو سائن کاس به داسه برابر وي ٹو سائن تیٹا کاس تیٹا برابر به سائن ٹو تیٹا هیڅ قسم د پروف ضرورت نشته دی په میتھس کې د دې ځانه یو جدا چپټر دی کم چې د میډیکل سټوډنټان دي هغه بس دغه شان ته کې یادی او کم چې د انجینیرینګ سټوډنټان دي نو هغه په فرسٹ ایئر میتھس کې دا فارمولې الدیخه په ډیټیل سره دي ها نو ټو سائن تیټا کاس تیټا په ځای مونږ سوال لګو مونږ به ولګو سائن ټو تیټا ډیوایډډ بای جی دا د رینج فارمولا راغله نو ګوره کستا سره په دې ٹائم آف لائٹ یا ہائٹ آف پروجیکٹائل یا رینج آف پروجیکٹائل کته دا معلومول غواړي چې د دې پروجیکٹائل به څومره ټایم لګي د دې به څومره ہائٹ لګي د دې به څومره رینج کور کوي نو تاله صرف دوه ویریبل پکار دي یو وی ناٹ او بل تیٹا چې ابجیکټ په څومره ویلاسٹی باندې د مور پرې خوړو ویلاسٹی او پروجیکشن څومره د ابجیکټ بل اینگل آف پروجیکشن څومره ده نو ګورا وی ناٹ تیٹا وی ناٹ تیٹا جی کانسٹنٹ دل ته وی ناٹ تیٹا نو که ستا سره صرف انیشل ویلاسٹی او د پروجیکټایل چې د دی هاریزنٹل لائن سره څومره اینگل جوړ کړی د دغه اینگل د سره نو ته ټایم آف فلایټ هم معلومول شي ته رینج هم معلومول شي او ته هایټ هم معلومول شي خود دیر هایټ او رینج ساری په دې رینج کې اوسو امپورټنت خبره وز د دې رینج د دې اکویشن نمونږ ته یو سو امپورټنت پوائنټ نور کلیئر کیږي وز وز په دې رینج په دې اکویشن کې زموږ سره یو سو وز د دې رینج د دې اکویشن نه
زمون سره یو سو امپورټنت رزلټ راوځي کومګه د رینج دی فارموله ته وګورو نو د ری رینج په فارموله کې زمون سره لګیدل دی ساين 2 تیټا او تاسو بدا یاد ساتئ چې کله زمون سره په فارموله کې د ویلیو سره وی ناٹ سکوئر دلته کې دی وی ناٹ سکوئر بای جی یا سبل څه شی ویریبل او داغه سره ساين لګیدل یو سره کاس تیټا لګیدل نو دا ساين تیټا او دا کاس تیټا همیشه غویلو کمی همیشه غویلو سکه کمی ځکه چې دا ساين تیټا او دا کاس تیټا ویلو د 1 نه صدا کم ده دا ساين او دا کاس تیټا ویلو د 0.5 0.1 ماینس 0.3 لکه دا 1 نه کم ده نو غویلو د ملټیپلیکیشن د وجنا په دې ایکویشن کې د لګې دوه د وجنا سکیږي کمیږي او د ټول نه سی وا ویلو چې کم ده چې دې بالکل د میکسیمم ویلو راشي ته دې سي انګل پټ کې چې تعالی ساين تیټا او کاس تیټا غټه ویلو درکې او پاغه ایکویشن کې خپل ویلو راخاره کې نو د غټه ویلو څه ده 1 د ساين او د کاس تیټا غټه ویلو څه ده 1 مطلب دلته کې څه سره ساين ده دا شی ده نو د ساين 2 تیټا غټه ویلو څه ده 1 ده دلته کې د رینج فارموله څه ده وی ناٹ سکوئر بای جی او د دی وی ناٹ سکوئر بای جی سره سره لګیدل دی دی وی ناٹ سکوئر بای جی سره لګیدل ساين 2 تیټا اما سو وی چې دا ساين 2 تیټا نه دا د بداسیس کمای دا به کمول کوي دی به دا کمول کوي نو ټول نه میکسیمم رینج به کله راوځي چې کله تا دا ساين 2 تیټا پکې غټه ویلو درکې غټه ویلو درکې نو په کومه انګل باندې به دا ساين تیټا یا دا کاس تیټا ویلو غټه راوځي نو غټه ویلو څه ده 1 چې کله 1 ورکی نو د ساين تیټا او د کاس تیټا بیا کمې نه راولي هغه ویلو په خپل ځای راشي نو زموږ سره د رینج میکسیمم ویلو بسې چې صرف دا راوځي وی ناٹ سکوئر بای جی او د ساين 2 تیټا به څه پیدا کی دی په کې 1 پیدا کی نو رینج به میکسیمم وي او رینج به میکسیمم بیا سره برابر وي وی ناٹ سکوئر بای جی دغه شان د زړه ته میکسیمم هاي چې دا تیټا د سی پټ کې چې دا ساين 2 ساين سکوئر تیټا نه 1 راشي نو میکسیمم ری هایټ بسای وی ناٹ سکوئر بای 2 جی دا شان میکسیمم ټایم بسای چې دلته کې دا تیټا دیسه ویلیو پټ کې دا ساين تیټا دا غه د وژن سره شي 1 راشي نو 2 وی ناٹ بای جی میکسیمم ټایم بناشي مطلب ساين کاس تیټا کمول کوي او چې میکسیمم ویلیو پیدا کړي نو هغه صرف سہی 1 نه مطلب هغه ویلیو په خپل ځای پاتې کی نو چې هغه ویلیو په خپل ځای پاتې شي نو هغه دا غه ایکویشن د ټول نه میکسیمم ویلیو ها نو مونږه از مازه کولی ګوجه ساين 2 تیټا چې کله څه درکې 1 درکې رینج به میکسیمم وي دین رینج ول بی ایکوال ټو میکسیمم رینج و زما معلوموما چې دا میکسیمم رینج به کله وي چې دا ساين 2 تیټا 1 وي نو دا تیټا به سو نه دا تیټا به سو نه نو که زه دنه دا ساين اخو واړو ما دیسی بشي 2 تیټا از ایکوال ټو ساين انورس 1 ساين انورس کتا سی وګوره 90 ډیګری برابر ده تیټا بیا برابر شي 90 ډیګری بای 2 45 ډیګری دا یو امپورټنت رزلټ ده چې کله ته یو ابجیکټ په 45 ډیګری باندې ورولې ټیک شو نو دبا رینج میکسیمم کور کی دا هوریزنټل ډیسټنس به زیاته کور کی مطلب څه سره پروجیکټایل ده ته تا ولا ویلاسټي ورکه 50 ټیک شو یو بل پروجیکټایل دا غا ویلاسټ هم 50 دا خو یو تا په 45 ډیګری باندې ور ویشتو بل دی په 60 یا په 30 یا په بل سنگل دی ور ویشتو خو 45 ډیګری نه دا نو په دې دوانو پروجیکټایل کې به میکسیمم رینج بل اچا سی وای کم د کم انګل چې 45 دا ځکه رینج خو صرف په وی ناٹ باندې ډیپند نه کې په تیټا هم ډیپند کوي نو د تیټا د لاس چې تاسو یې واکول کې کنه د رینج نو تیټا به الو او تیټا چې تا 45 پټ کې نو تیټا د لاس به رینج صحیح سی وای صرف د تیټا د لاس به سی وای نو هو کوي ناٹ سی وای نو هم به سی وای د تیټا د وژن هم ډیپند کوي او تیټا ویلو تعالی خلا سی وای در کې چې تا 45 پټ کې په دغه ایکویشن کې نو زمو سره به رینج سره شي میکسیمم دلته کې دلته کې سره 2 نشته نو بیا به 90 پټ کې 90 چې پټ کې ساين 90 د 1 برابر دی نو میکسیمم رینج به تعالی در کې ها بل د دی ساين 2 تیټا نا یو بل انفارمیشن مونږ ته ملاویږي دا ټول میتھمیټیکل پروف د دېشته ده خو د پروف تیم ضرورت نشته دی او ټایم هم زمونه بیا زیات غواړي د دې نو بل خبره پته لګي
چکل زمو سره داس یو دو انګلی وی کنه چاغه مونږ جمع کو او 90 تی راځي دو پاغه باندې پاغه دو انګلو باندې د ساين 2 تیټا ویلو سیم راځي څه مطلب سره دو انګلی دی چې داغه د دوونو 90 راځي ته مونږ کمپلیمنٹری وایو فار ایگزامپل یو 30 دا یو بل دی سیوالو چې 90 تی راځي د دوونو په جمع بل 60 دا تات بدیس انګلی دی چې جمع کې 90 تی راځي نو ساين 2 تیټا ک په دې فارموله کې اوس د تیټا وځي ک 30 فوټ کې او ک 60 فوټ کې د دوونو دا ویلو به سیم راځي دا ویلو به سیم راځي مطلب څه دی ک سازر پروجکټایل وی تا یو پروجکټایل په 30 ډیګری باندې ور پرې دی بلوم هغه پروجکټایل له خو صرف انګل یې څه ده 60 دا وس 30 او 60 نه څه راځي 90 نو په 30 چې کوم رینج راځي په دې 60 بم هغه رینج راځي دغه شانتي هر دو جوړه انګل چې دا غو د سم نه 90 راځي په هغه دوانو انګلو باندې با رینج سیم وی ځکه ساين پکې لګېدلې ساين 2 تیټا د ساين 2 تیټا ویلو په دې سره دوه انګلو باندې سیم وی چې دا غو دوانو نه راځي 90 راځي دا دوانو نه د سم نه 90 راځي نو کستا سره انګل 10 ډیګري او بل او سره 8 ډیګري نو کم رینج چې په دې 10 راځي 10 ډیګري اگر رینج په دې 8 ډیګري هم راځي دا غشان کته هر قسم انګل اخلي خو چې دوړو د سم نه سره راځي 90 راځي په غې باندې به رینج صحیح سیم راځي تا ته وای چې زما سره یو پروجکټایل دی ما په 20 ډیګري باندې پرې خولو نو د د رینج با د کم انګل د رینج برابر وي نو ته به سوچ وکې چې 20 نو چې دې 20 سره مونږه سونه انګل جمع کو چې 90 تی راځي ته به وچ 70 دا پروجیکټایل کته په 70 ډیګری باندې هم پرې دی د در رینج په داغه 20 ډیګری د انګل والا سي برابر وي وی ناٹ بسې می مطلب د دې انګل د دې چینج دلا سه بم چینج راځي چې کله د دوو انګلو سم 90 برابر راځي په هغه دوو انګلو باندې رینج سي سیم وي ها د مونږ سره بل یو امپورټنت خبره مونږ چې دا پروجیکټایل کنسیدر کو ټایم یو معلوم کو هایټ یو معلوم کو نو کومو ګورو مونږ د دې وی ناٹ وای د لاسا ټایم هم معلوم کو هایټ هم معلوم کو وس که زما سره دو پروجکټایل وی او داغو صرف د ویلاسټی د وای کمپوننت سیم وی وای کمپوننت صرف مطلب د یو ویلاسټی د 500 د بل د 2000 خو داغه 500 وای کمپوننت هم 250 ته داغه 2000 وای کمپوننت هم 250 ته نو چې وای کمپوننت سیم وی وی ناٹ ساين تھیټا سیم وی نو زموږ سره به داغه ټایم اف فلایټ او داغه هایټ به سیم راځي ټایم اف فلایټ او هایټ به سره راځي سیم راځي فرق به صرف پر انچ کې رینج کې فرق هي خو نور د یو 1000 دا او د بل ویلاسټي 500 دا خو هایټ او ټایم په ورټیکل کمپوننت ډیپند کوي خو کله دوه ورټیکل کمپوننت سیم وي نو بیا به د ټایم اف فلایټ او هایټ به صحیح سیم راځي وز دا ټایم اف فلایټ هایټ او رینج دا مونږ وکړو د ائیډیل پروجکټایل لپاره وس که چرته کې زمو سره ائیډیل پروجکټایل نه ریئل پروجکټایل وي چې الته کې زمو سره هوا موجود وي نو که چرته کې بیا د پروجکټایل په بر روان وي کنه نو دی هوا د فریکشن فورس د وجې نه ما د دونه دنګ نه خيږي د بچت وي نو هایټ بس کیږي هایټ به بیا کمیږي پروجکټایل به اغه رینج هم نه وای او اغه هایټ به هم نه وای رینج به هم کم شي هایټ به هم کم شي چې کله زما سره ریئل پروجکټایل وي نو هغه به دومره دنګ نه خيږي ځکه د هوا اغه فریکشن به او دومره زیات رینج به هم نه کور کوي ځکه چې د هوا د لاس او بوته ډریک فورس پروواید کیږي نو رینج به هم اغه نه کور کوي نو دا زموږ سره د پروجکټایل په دې پارت 2 کې مکمل کمپلیټ شو پدې چې څومره نومریکل دي تاسو به درکړي جو پروجکټایل له موږ په دومره انګل باندې ور پرې خوړو او په دونه ویلاسټي باندې ور پرې خوړو نو دا هغه ټایم اف فلایټ به څومره هایټ به څومره رینج به څومره تاسو دې درې اونو اکویشنو ته وګورئ پدې کې صرف وی ناٹ او تیټا پکاريږي دا غې نه موږ دا درې ونه ویریبل معلومولې شو دا زمو سره نن نه لیکچر د الله پامان.